سلامونه او نیکی هیلې ګران اردونکو اوریدونکو محب الله یم د پښتو جورنال سره یو ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ګران اردونکو نن موږ تاسو خبره کوو چې دوه شپې مخکې د بلوچستان کوم ولسوالي چې ده ضلع چې ده په بیله کې یو ډیره غمجن او افسوسناکه ټرافیکي پیښه رامنځته شوې. په دغه پیښه کې چې دي یو څلوېښت کم مسافر چې وو یا کسان چې هغه په دغه پیښه کې شهیدان شوي وو او درې کم کسان چې په دغه پیښه کې چې دی هغه ژغورل شوي وو بچاو شوي وو. دا وخت زه په هغه غمجنه کورنۍ کې ناست یم چیرې چې د دغه کور څلور وګړي په دغه حادثه کې چې په دغه ټرافیکي پیښه کې چې هغه شهیدان شوي دي او د هغو جسدونه اوس هم د کراچي په جناح روغتون کې هلته پراته دي. او دلته چې دي په بلوچستان کې دغه کم ټرافیکي پیښه چې دي دا ورځ په ورځ د زیاتوالي پر خوا روان دي. که موږ او تاسو وګورو چې په تېر حکومت کې هم کله چې وزیر اعظم عمران خان و هغه رالی بلوچستان ته څه د بنیادونه د کښښوله افتتاح یې وکړه چې موږ په دغه د کوټي او د کراچي او دغه رنګه د بلوچستان سره د نور کم سیمو ته چې دغه روډونه ځي یا اسلام آباد ته یا لاهور ته موږ به دغه سړکونه چې دي دغه به موږ پراخوو غټوو بیا دغه رنګه چې کوم د کوټي سره د ژوب مسلم باغ لورلایي کم سیمې دي پر دغه روډونه چې دي موږ به غټو خو تر اوسه پورې بدبختانه هیڅ داسې روډونه چې دي موږ نه ولیدلو. که څه هم پیسې د دې دپاره په بجټو کې چې دي ایښودل شوي دي خو بیا هم دغه روډونه نه دي غټ شوي. دا وخت زما سره هغه ماشوم ناست دی چیرې چې د یو خپل کوچنی ورور درې کلن ماشوم او د خپل ځان چې دی ژغورلی دی په دغه کې د خپل ورور څنګه وژغورئ او دی څنګه چې د الله تعالی په قدرت سره موازنه توګه دی پاته سو د ده څه پوښتنه کوو. لږ د دغه پیښو په اړه راته ووایاست پر څو بجې تاسې روان سولاست د کوټې څخه او پیښه پر کوم ځای رامنځته سوله؟ مسعود د دا ځای روان سولو پر 8:30 بجې له په کوم 9 بجې ماخستن و موږ چې روان سولو د دا ځای څه خوزدار خواته اول چې هلته موږ ډوډۍ خوړل د خوزدار څه لږ مخکې یو ور د دوی ټیرم پټاو سو بس سو بیا دوی چې سموي ډېر ټیم یې 1 ګنټه هلته ولګوله. بیا چې هغه وکړې بیا روان سو خوزدار ته ولاړو هلته مې چې ډوډۍ وخوړله بیا د هغه ځای سم روان سولو ولاک د کم ځای کوچ را روان خو دا ورټیک ورسره کوي ډېر خراب ورټیک ورسره کوي داسې دا په ګاډۍ په داسې ننوتی بېرته چې په دی راوتی ډېر په سپیډ په راوتی ځینې د داسې ننوتی یا بله ګاډۍ والا داسې سیف ګاډۍ السیف ګاډۍ که کمې وه د دا ځین کراسېدی هغه که کچې ته نه ویشتې موږ یو وار هلته شهیدان کېدلو غوځارېدلو خاص هغه زه شاته پروت وم خاص په هغه ځای کې اول دی مشتله بس هلته خدای بچا کړو بله ګاډۍ په کچې کې ډېر سپیډه ولاړه در هغه ځای هغه خو ووتله. بیا چې موږ د هغه ځای سره روان سولو بیا د پولیس سره زما مور راته وویل ډېر سپیډ چلوي پر دا موړو د هغه وټ غرونو پر دې په دا موړو کې ده ډېر په سپیډ راکاټه په 100 پر موړ په 140 کې زما په یاد دی په 140 په 160 کې راکاټوي د هغه رقم د 10 سپیډ 160 و ډېر سپیډ یې چلوي دا ګاډیان سره ډېر ناولده کراسونه کود ما مور راته وویل ورسه ده ته وویل لږه که لاړ که پر موږ تلواره نه پر تا څه تلواره لږ په ناوخته ورسېږي زما کوچني زامن دي زما لور ده زما د نور خلک دي وایي لږه که لار چلوه ده که لارې نه چلوي ګسې د دې ما په خبرې باور نه کوي. څه درته وویله چې ته ورغلې تا ورته وویله؟ ما درته وویل که لارې که ده بس سر یې نه خلاصوي بس سیدې ورسته کښېنه. او دی ډرایور غټ ډرایور و که کوچنی و؟ دی سکین ډرایور و هغه فرست ډرایور زما سره شاته ناست بانډار را سره کوي ټوله شپه ما دوی سره تر راتبو په جوب ما د بانډار کوي زما وروڼه ناست ما چاکلیټ لا ورکوي نعمت مې زما کوچني ورور موبایل واخیستی موبایل بس زه بره سهار ټلیفون په وکړم بس چې دا ګوړی تیر سو بیا سټاپ هم وکړي نور خلک ښایسته ځوان و خوندې ورسره وي هغې هم راپورته بلوچستان زه د هغو پر سیټ ناست وم که هغه نه ولاړ شوي زه خو په سیټ کې اول چې بیا زه شا چې په شا کې په کونج کې لاره وه دا رقمه وه بیا دوی یو دغه تیل دا شان هم راخیستې ګریزي هم راخیستې سپارو دا شان هم وه بیا ما د هلته شاته ناست وم فرست ډرایور سره زه پروت وم د فرست ډرایور بیا ماما زوی و د 11 کالو ماما زوی و هغه ما سره ناست بل کوچنی هلک زما پر ملا د نس دا رقم زه دی پروت وم دی ما پر نس را پروت و بره ما هغه عکسونه هم واخیسته ولا یو ګوړی باید چې تېر سو بس زما سترګو تکه توره شپه را نارې سولې
باید چې سترګې مې خلاص کړې د انجن سیټ ته د یو غاړو نوړا سوله. زه چې راوتلم یو چا زه پښې مې ونیولمه بله ما هغه سره چې ځان خلاص کړي او ما اوس دی راباسي د زما کوچني ورور نارې سولې زه ده ته پسې ووتلم. ما چې دی راواخیستې بیا چې ما مور ته ما اوس کته ما مور ته اوس زر نږدې کېدلم او سپیان راپسې خطا سول ډېر غټ سپیان و 10 تنې خودونه وه دوی راپسې خطا وه زه ځینې خطا وم بیا د درېختې هلته ډېرې هغه زړې زړې درېختې وې د هغو شاته پټ سوم بیا زه بیرېدلم هم ډېر بد بیرېدلم بیا د هغو چې هلته پټ سوم بیا سپیان زه داسې دغه ځای دی لږ پورته و د پله سیده برابر و چې هلته زه داسې خطا سولم د سپیان راپسې خطا زما لمن یې کش کړې د دی د پښې راسه کشوي بیا مې لکان دوی ته ډبرې سکوان دا لغتې مې ورسره کولې ځان مې جنګ بس پله ته وختلم بیا چې پله ته وختلم یوه ګاډۍ نه راته درول هغه چې دی غل دی بیا مې یو کوچ والا مخ ته وولېدلم زارۍ مې ورته کول پښو ته ور وولېدلم راځئ لاندې دا بچه په سوي دي یو رقم دغه ټوډیان والا ودرېدل هغه سړیان چې شوه سوي نه دي بیا سپینه ګاډۍ ودرېده ویټس ګاډۍ وه راته ودرېدل بلا یې ویل ته دلته راسې چې ما چې مدد راسره کوي دا زما کوچنی ورور حمله کوي دا زما زوی دی هغه زامن یې لاندې شوه وسوله دا ښځه په ګاډۍ کې ناسته ما چې حمله کوي دا زما زوی ده ما ورته دا زما ورور دی ما ورته ته داسې په پښتو خبرې وکړه دوی بیا دا اردو یې ویله ما ورته ته داسې په پښتو خبرې وکړه پښتو یې لا نه وایي زه باره ما دې ته وویل عمر ستا زامن راوخېږه زه د هغو سر څه خلاصوم ما ستاسو سر نه خلاصېږي باره نور خلک راله هغو په زور ځینې راواخیستې د ازبانکیان هلکان وه دی ځینې راواخیستې زه لاندې شوه سوم هغه په انجن کې سپارکونه سټارټ سول سټارټ هغه د پټرول دغه ډیزل نه پر دې سپارک نښتې دغه ځای ور پسې واخیستی د انجن وار په وار پټاوېدل دا چې د انجن چې لیک سوله دی دودان دی د بیخي بله کمال دا اور کله را روان زما د مور په خوا را روان زما مور لاسونه د مخ هلته دا راوتلي وه د هغه ځای راوتلي وه خلکو نارې ویلې یو چا د خدای نارې ویلې خدای چا د لا اله کلمې ویلې چا چیش کول چا نارې ویل چې ما در وباس چا ویل چې دی در وباس چا په ډېر بده کومه کې غږونه ټول اورېدله نو څه د احساس کول هغه وخت په دماغ کې څه د روان ما دوی نه احساسول زه خپل په بدن زه څنګه وم څوک په ما نه زه دا چا پښو ته ولوېدلم یوه نجلۍ راوباسته ما چې زما خور وه ما زه پر هغه پرېوتم یاله په ژړا سوم ورته هغه چې مخ راواړو یوه بله نجلۍ وه هغه هم خوارکۍ شی نه سوی کولی خالي یې لاسونه ښورول د هغې مور یې پسې راوباسله مور ما چې زما مور د یو رقم سره زه ما هغې مخ ته کښېناستم ژړله مې چې هغې مخ په ړند ما وروسته کې هغه د دې نجلۍ مور وه د دې پلار یې و ورور یې و بله خور یې وه انا ورسره وه د سړي ورور و د دا سړي کوچني زامن مه یو زوی زما عکسونه راسره دي ما هغه زما عکسونه اخیستي وه هغه وه بیخي ډېره د دوی مه یو 10 نفره وه دونه وه دوی را روان سوي وه بس یو رقم بس ځان مې راخلاص کړي بیا چمن والا خلک و کور یې ودان سم په مني مارکېټ کې کور وه هغو راورسول ما پلار ما به یو پونډ سیم پیدا کړي بیا ما پلار دې ته اطلاع ورکړله چې زه داسې غوځار سوی یم داسې زه بیا بسو تر ختلم زما کامره زموږ سره روان سو ما کوچني ورور ته پلۍ رانیولې بله ورته پلۍ د ده دوایي دا شان پاته سوله پر پلۍ ولا لیړۍ باندې زما کوچني ورور ته نه پلۍ راواخلې نه دغه موږ چې د بایپاس ته راووتلو پر دغه ځای زه چې ما شوه سو زما شان شوه را صفا سول دی راس شوه سو وخت واده نه پر زما بل زما یو کال کوچنی ورور دی هغه هم سره کلی د ما مور ویل ته میډیکل تازه سټارټ کړی دی نه د میډیکل پسې واخلې پولې پالتو را سره زه مزم په یوه هفته کې راځو درته مننه یقینا هم ډېر کوم چې د ماشوم موږ ته د خپل بیان وکړي د هغه پیښې ته حقیقتا هم ډېر غمجن دی دا څوک نشي زغملی چې مور یا خور یا ورور چې دی هغه سوځي او څوک ورته ګوري او دی دومره توان نه لري چې هغه دی وژغوري خوندي یې کړي یو رنګه چې دی وساتي زما سره د دې ماشومانو اکاره سره ناست یو داسې پوښتنه کوو چې دی د دا پیښو په هکله باندې څه وایست څه به وایست دومره غمجنه پیښه ده ستاسې د کورنۍ 4 کسان شهیدان سوي دي کوم چې دا ماشوم خبره وکړله چې 2 ورونه وه 2 خویندې وې اکا وه انا وې هغه هم په دغه کې شهیدان سو 40 کسان په دغه کې شهیدان سوله ویل خدا دې زما وروره میب جانه چې اوس پیښه خو د الله تعالی د طرفه ده د دې به شهادت زغمنه خو دا ډېره غټه غمجنه ده زغملی څوک نسي
خو دې ځای له راځو چې پرنس کانفرنسونه کېږي، ترانسپورټ والا په ګورمنټ په ترانسپورټ والا یو در بله تاوانونه سره کوي. زه ترانسپورټ والا یو سوال خالی لرم چې باید تاسې وایي دا روډ سنګل دی، بالکل سنګل دی. ګورمنټ ویبسایټ ته که زه ستاسې روزانه ډیلی سرویس دی، تا د خپل ډرایور میډیکل ټیسټ کړی دی؟ نه دی کړی. خپل میډیکل دا د ډرایور میډیکل چیک اپ نشته. بیا د دې ځای څخه د ماشوم د خبرې د وی د خبرو څخه دا معلومیږي چې ته روان سوې مثال پر پاوکم 9 بجې ته 3 بجې څه ته را رسېدلې لسپېلېله دا روډ باندې زوم باید روډ تللی یم، توم تللی، دنیا تللی ده. بیا پر خوزدار باندې د ډوډۍ ټیم دی، د لمنځو ټیم دی، د هغې د مخه د ګاډۍ ټایر بس شوی دی، د هغه باندې ټیم لګېدلی دی. دا ډېر یو غټه د سوچ خبره ده چې ته په 100 سپیډ تللی، لازمن چې زه ذهن ورته ولګوم در 150 څه دی ابو روان دی، کم نه دی روان دا ګاډۍ. په دې کې به کپړه د ډیزل دی، ایراني پټرول دی، نور سامان دی. دا سړي ته دونه احساس نشته چې زما د 100 روپۍ دپاره یا د 100 روپۍ دپاره زه 40 کوره وه، 40 کوره 800 نور خاندانونه زه متاثره کوم، په غم یې لړمه د دومره لږ پیسو دپاره. دا زموږ معاشره ده. پرون جمال طریق یو څو خبرې وکړې چې موږ لمونځونه کوو خو اسلام نور هم سوی، انسانیت هم سوی. دا معصوم راختلی دی پر پله باندې سربیره ګاډیان یو ګاډۍ نه ورته دروي. په دا دونه غټ روډ باندې موټروی پولیس چیرې دی، لیویس چیرې دی، فایر بریګیډر چیرې دی، اف سی چیرې ده؟ دغه یو څوک نشته ریسکیو یې کړي. دا ګاډۍ که دا اور په ټایم باندې وسي مسافران به شاید شهیدان سي، مثال سوځي نه بیا کم به سي، سوځي خو نه دا تره. نن دوامه د موږ خپلو شهیدان له ناست دي چې تر اوسه پورې د دوی شناخت نه کېږي، د دوی ډي ان اې ټسټونه دا تللي دي نه دي راغلي. نو دا تره حال دی. ګورمنټ ستاسې مخ ته دی، وایي پیسې نشته را سره. چیف سیکرټري به رایې دا خبره کړې ده چې روډونه ډبل کړو. بی د خدای دپاره د کاله 8,000 نفره پر دا روډ باندې شهیدان کېږي. کله کوچنۍ ګاډۍ لګېدلې، کله کوچ لګېدلې، کله بل شی لګېدلې، بی روډ ډبل کړي. دا زموږ واقعه خدای دې وکړي، الله دې وکړي چې آخري واقعه په بلوچستان کې بله دې خدای نه کړي. امین. الله تعالی دې وکړي چې دغه کومه پیښه چې وسول دا دې الله تعالی پر بل انسان باندې نه راولي، مسلمان نه پر بل انسان دې الله تعالی نه راولي. دغه ماشوم پاته سوی دی، اوس هم په موبایل باندې د اخته دی ګیم کوي. دا پښه چې دغه اوس هم چې دغه د پښه اوس هم چې د کورنۍ غړو په وینا چې دغه پښه چې د اوس هم کریک ده، اوس هم دته پټۍ لګېدلې ده. ماشوم دغه دی په موبایل باندې د اخته دی ګیم کوي. الله تعالی د وژغوري دغه په موبایل کې اډه دا په دا ځای کې موبایل کې اکسره ده، په دغه ځای کې د اټ چې دی هغه کریک سوی دی. د ډاکټرانو خو دا شکر دی چې الله تعالی دوی دواړه چې دی هغه په دغه پیښه کې چې دی هغه الله تعالی خوندي وساتل او دوی بچ سوله.